که خود توحید زد چې هغه د شرک ویل کېږي، دغه په باره کې که څه معلومات راکړي. او مولانا دا هم ډېر مهم سوال دی، ځکه چې تعرف الاشیاء بأعدادها، ته چې د یو څیز ضد وپېژنې نو د هغې د وجې نه د دې څیز معرفت هم تاته حاصلېږي. شرک باره کې به زه دوه خبرې وکړم. اول به د دې چې کومه عواقب دي، کومه سزا ده، کومه ګناه ده، د دې لږ هغه خطرناک پهلو به بیان کړو. شرک دا هغه مصیبت دی چې د شرک د وجې نه د انسان ټول اعمال بربادېږي، او شرک دا هغه مصیبت دی چې د شرک د وجې نه انسان د جنت نه محرومېږي، او شرک هغه مصیبت دی چې د شرک د وجې نه انسان د جهنم مستحق ګرځي، او شرک هغه مصیبت دی چې الله سبحانه وتعالی نه معاف کوي. بغیر د توبې نه الله سبحانه وتعالی شرک نه معاف کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: من مات وهو يشرك بالله دخل النار. چاته چې مرګ په داسې وخت کې راغو او دی د دنیا نه په داسې حالت کې رخصت شو، والعیاذ بالله، چې دا د شرک په ګندګۍ کې مبتلا و، او دا د شرک په مصیبت کې مبتلا و، دخل النار، اور یې زیاده، والعیاذ بالله. او الله سبحانه وتعالی فرمایي چې ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا ومن يشرك بالله فقد افترى اثما عظيما. الله فرمایي چې زه شرک نه معاف کوم، ځکه شرک د الله سبحانه وتعالی ډیره لویه بدبی ده، او د شرک د وجې نه د انسان دنیا و آخرت دواړه تباه کیږي. او دا خبره چې د شرک څه ته وای، نو شرک اصل کې د عبادت کوم انواع چې موږ بیان کړل، لکه سجده کول دا عبادت دی، نظر منل دا عبادت دی، ذبح کول دا عبادت دی، دعا کول دا عبادت دی، وغیره وغیره. د عبادت چې کوم اقسام دي چې دا یو انسان د الله سبحانه وتعالی د ذات نه ماسیوا د بل هر چا دپاره وکړي، نو دا په شرک کې واقع کیږي، او دغه کار ته شرک وایي. نو اوس که موږ په معاشره باندې سوچ وکړو، هغه کسان چې زیارتونو ته ځي او په زیارتونو کې قبرونو ته سجدې کوي، نو دا بعینه په شرک کې واقع دي، همدغې ته شرک وایي. یا د مړو نه دعاګانې کوي چې ما ته دا سیز راکه، دا راکه، بچی راته راکه، شفا راته راکه، دا شرک دی. ولې شرک دی؟ ځکه چې دا دعا دا عبادت دی، او عبادت چې د غیر الله دپاره وکړی شي همدې ته شرک وایي. د شرک باره کې یوه لویه قاعده دا ده چې د عبادت کوم انواع چې دي، څومره انواع چې دي، که هغه مونځ دی، که هغه ذبحه ده، که هغه دعا ده، که هغه فریاد دی، که هغه بې حده محبت دی، که هغه د زړه خوف دی، دا چې د غیر الله دپاره وشي نو دغه کار ته شرک وایي، او دغه کوونکي ته مشرک وایي. او الله سبحانه وتعالی دپاره د عبادت ټول انواع خاص دي، دغه سره هیڅوک په دې کې شریک نه دی.